سټریټفرډ نه هکنی سنټرل ته ځم. دا دغه دی سټریټفرډ سیټي دی. دا دغه دی کوم چې د مخکې دا دغه مقابلې شوې د اولمپک هغه هم دلته شوې. اولمپک ګیمس چې هغه هم په دې علاقه کې شوې. دا ډېر مشهور تاریخي علاقه ده. د ډېره ښکلې مو دا اوس چې اوریجنل ډیولپ شوې ده په 13 کالو کې. دی کمال ترقی کړې ده. هغه مخکې ټرین روان دی. دې ته ډیلار وایي. او دا چې دی دا اټومیټک دی لکه دې کې ډرایور نه وي. هغه باریان وایي دی ډېرې ښکلې زبردست. او گرین ریچ دا د لندن روح دی. دا ریورلی دی. شمار په دې کې کشته یو دغه ولاړې دي. ونې دلته ده دغه روح دی. دته هکنی ویک سټیشن دی. دا دا ټرکی شارک ډېر دی. ډېر زیات دوکانونه کاروبارونه په دې هکنی ویک کې. دا ترکیانو دي. لندن اوور گراؤنڈ وایي. دا چې کوم ٹرین دی دته لندن اوور گراؤنڈ وایي. دلته بې شماره قسمه قسم د لندن کې چې کوم دی نو بې شماره ریل ګاډي چې دوګاډی راغې. جلا کې تا ته هکنی وایي. دغه مخامخ چرته ډېر غټ دلته لندن او ګرینری. Yes, sir. Siblings. Thank you.
او دا رسمي دي او دا دي چې ته سم د وړې نه جوړ کړې ده میډ اپ فول اټس میډ اپ فول سړی مز دا سری knitted one. Huh? You know the knitting? Yeah. Yeah, it's seems that it's knitted one. او دور خپل اسپ دلته قسمه قسم خلکو ساتلې دي کنه ام سر د خپل سر باندې سلغه دي ډېر زبردست چکم دې نه هکني ټیپ ټیپ دا هکني دا مخالې هکني سنټرل ته زه را ورسېدم زه به وزم د دې ځګینا هکني سنټرل نو دا ته وزو سپوزې کوم تاسو ته اوکې ډیر ثانک یو آی ول پټ هز آن د یوټیوب یا سنٹر دے سر سپوز کچھ بھی ہوگا بچپن سکن چاہ دست دے